د کاري نقیب الله رمضان جام کرکټ لس اوریز ټورنمنټ چې 18 لوبډلو پکې ګډون کړی وو او د روژې مبارکې میاشتې په مناسبت خوست کې ترتیب شوی او پای ته ورسېد چې جهادي سنگین لوبډلې وکولی شول متون اتفاق لوبډلې ته ماته ورکړي او پایلوبه په خپل نوم کړي. مسؤلین وایي پخوا په یو شمېر نورو ولایتونو لکه کابل او ننګرهار کې یادې لوبې ترسره کېدې چې لوبغاړي له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخکې پخوا به موږ کابل ته تلو، ننګرهار ته به تلو چې هغه لیګ یا ټورنمنټونه موږ ته په فزیکي لحاظ او په مالي لحاظ او په ذهني لحاظ ښه نه وي، ځکه چې هغه امکانات چې لوبغاړي ته ضرور دي هغه امکانات به هلته نه وي، نه به کابل کې وي او نه به ننګرهار کې وي او دلته به رمضان و زموږ به روژه ماتی هغه ډول نه وه. نورې ډېرې ستونزې وې چې موږ به تلو هلته به ډېر مصارف هم به کول. بلخوا لوبغاړي هم خوښ دي چې دا ډول لوبې په خوست ولایت دوی ته ترتیب شوي او په وینا یې ځوان لوبغاړي کولی شي د دې ټورنمنټونو له لارې مخته تګ وکړي. دوی له کرکټ بورډ غوښتنه کوي چې خوست کې د کرکټ برخې ته ډېره توجه وکړي. دغه لوبې موږ ته ډېره اسانتیا رامنځته کړې، ځکه موږ به مخکې د نن نه 3-4 کاله مخکې کابل ته تلو، هلته مداخله کوله، بیا به ترانسپورټ و او د هلته د روژه ماتي سیستم هر ورځ به روژه ماتی برابرولو، نو ډېرې مشکلات سره به مخ وو، ځکه مسافري شي او کرکټ شي بیا روژه شي، نو ډېرې مشکلات سره به هلته مخامخ وو. دلته اوس په خپلې ښکلې خوست کې دا ډول لوبې په لاره اچول شوي دي، موږ ډېر د خوشحالۍ احساس کوو. او د ټولو تجارانو نه دا غوښتنه ده چې دغه شانتې لوبې برابرې کړي، د لوبغاړي سپورټ کړي، لوبغاړي مالي ملاتړ وکړي. دغه ځوانان دي چې سبا به د هېواد نمایندګي کوي، نو د ټولو چارواکو، تجارانو، د کرکټ بورډ چارواکو نه مو غوښتنه ده چې دغه شانته شخصي ایونټونه برابر کړي چې ځوان استعدادونه پکې راڅرګند شي. د کاري نقیب الله رمضان جام له سوریزو لوبې چې 21 ورځې دوام وکړ او 18 لوبډلې برخوالې تېرو 3 کالو راپدې خوا خوست کې ترسره کېږي. تېر کال د دغو لوبو بری افضلي کرکټ کلب پر خپل نوم کړی و.